په دې سیټ باندې وتا سدا ویډیو ښکاری دا در بابا جی ویډیو ده او په دې ټیم کې د بابا جی دا ویډیو چې دنو په ټوله دنیا کې وایرل شوې ده خصوصا په عرب ممالک کې دا ویډیو ډیره په تیزی باندې روانه ده او د عرب ممالک چې کمی چینل دي نو هغه په خپل چینل باندې دا ویډیو چلوله ډیر خلک دې سوي چې رده ده هولیه چې ده د چهره چې دنو د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره مشابهت خري دا بابا جی چې دنو د مدینه په کوسو کې خپل لخپې روان دي په خپل باندې پیزار نشتره ډیر خلک دې ویډیو ته حیران شوي دي دا ویډیو سره مخ کې شیر کړي کمنٹ سیکشن کې ماشاء الله ولیکي او دا ویډیو را سره وګورئ لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال